اکثر خلک د سمري چې پلا اول وفات شي او د بچي رسته وفات شي نکاح اول وفات شي نو سي رسته وفات شي کله کله د بچي ول وفات شي نو مطلب دا چې اول ته قبر تزي نو اول د قبر تیاری پتا باندې دا رسته به خلکو باندې خلک وای کنه چې اول ځان دی بیا جهان دی نو اول به د خپل ځان غم بکوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت بهترین انسان کم یو دی چې د مرگ نه مخکې د مرگ تیاری کوي اول ځه بیا وروسته تاسو چا چا مرگ تیاری کړی ده هیڅ چا هم نه ده کړی کله چې یو انسان په سفر باندې روان وي د ټولو نه اول پاک کپړې واچوي هغې نه پس هغه ځان سره چې کم ځای ته ځي د هغه ځای کرایه ځان سره برابر کړي چې په لاره کې چېرته پاتې رانه شمه که چا سره کرایه نه وي تاسو سفر کوئ تاسو ټول ماته چاړهګان ناسي نو په خبره پوهېږئ که نه سفر کله کوئ خو چې کله پیسې وي که نه چې پیسې نه وي بیا سفر نه کوئ که نه جواب راکوئ بابا دغه شان دی او که نو دمه کېنئ نو سفر سړی کله کوي چې کله ورسره پیسې وي چې پیسې نه وي سفر کوي څوک نه کوي که نه نو د آخرت ته به مونږ سفر کوو که نه او د آخرت کې چې کوم د آخرت پیسې مثال په طور باندې څه شیز دی دا زموږ مونځونه دی دا روژې دی بابا دا خلکو سره ښېګڼې دی ښه اخلاق دی تهجد کول دی نو کم یو انسان داسې کوي اول زه نه کوم بیا وروسته تاسو نه کوئ نو زموږ دغه سفر کې به ډېر زیات خطره وي ډېر زیات خطره به وي اوس دا مونږ ولې نه کوو دا تیاری مونږ ولې نه کوو د دې وجه څه ده چې ستا په کور کې عالم نه وي د دې وجه څه ده چې ته صرف په روز کې یو پانچ منټ راشې مسجد ته او چې بیا نیغ نیغ دغه ټیمپس ته ګورې امام ته وایي مخکې شه مخکې شه د دې وجه دا ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زیات وخت په مساجدو کې تیر کړئ د رب العالمین په نسبت باندې بهترین ځای دا مساجد دی نو کم سي کم چې په روز کې یو درې څلور ګنټې خو تاسو مسجد ته ورکوئ که نه اوس په روز کې نه دی ستاسو مولوی صاحب به تاسو ته ډېرې زیاتې قرآن به ښایي حدیث به ښایي ښکلي بیانات به کوي زه به تاسو سره یو عامې خبرې به وکړم دا روز کې پنځه مونځونه یي څو مونځونه یي ټول وایي څو مونځونه یي ټول وایي ښه څو مونځونه یي صحیح شوله سهار مونځ دغه شکر دی نه راځو داسې ده او ماسخوتن مونځ کې هم شکر دی بس دو درې کسان څلور پنځه کسان وي بقیه درې مونځونه ماسپخین او بل ماخام او مازیګر ماسپخین مونځ کې لږ کسان ډېر وي نو چې ماسپخین مونځ ته تاسو راشئ په مسجد کې څومره وخت تېروي ډېر زیات چې تاسو تېر کړئ زیات نه زیات پندرہ منټ به تاسو تېر کړئ او دا بوډاګان نه دی به داسې اذان وخت کې راشي او نیمه ګنټه به دوی تېر کړي داسې ده نو اوس تاسو سوچ وکړئ چې په چوبیس ګنټې کې زه دغه مسجد ته صرف یو بیس پچیس منټ ورکومه نو جنت ته به مونږ خاورې لاړ شو په عمل باندې دا خو داسې شوله بیس پچیس منټ دا مسجد شوله اوس قرآن مجید دا د چا دپاره نازل شوی دی ابو جهل به قبر نه پاسي او بیا به راځي دا قرآن تلاوت به کوي نه هغه اوس نشي پاسېدلی رسول الله صلی الله علیه وسلم به بیا راځي نه هغه به هم نه راځي دا قرآن د چا دپاره راغلی دی بابا مسلمانانو دپاره مونږ ټول مسلمانان یو کنه نو تاسو کې سره ده زما مونږ چېرته چوبیس ګنټو کې یو ګنټه صرف د قرآن دپاره ورکوو نه ورکوو که نه قرآن ته هم مونږ ټیم نه ورکوو دې نه علاوه رب العالمین په قرآن کې ځای په ځای فرمایي چې تاسو ذکر کوئ څه کوئ اذکر الله ذکرا کثیرا ذکر کوئ خو داسې نه چې لږ بلکې الله پاک فرمایي چې ډېر زیات ذکرونه کوئ څومره ډېر زیات ذکر کوئ چې اوس یو کس سره لس روپۍ وي بابا او دې لس روپۍ کې یو طرف ته شپږ روپۍ وي او بل طرف ته څلور روپۍ وي دا زیات به کم یو وي شپږ روپۍ به وي داسې ټول جواب راکوئ څو روپۍ به وي شپږ به وي اوس چې الله پاک فرمایي چې تاسو زیات ذکر کوئ نو دې چوبیس ګنټې کې گیارہ دونی بائیس او بارہ دونی چوبیس نو تاسو کې کم یو کس تیرہ گھنٹې ذکر لا ورکوئ څوک ورکوي نه ورکوي که نه نو وګوره مونږ دین اسلام ذکر هم نه کوو نو زمونږ کم یو عمل ټیک دی بابا زمونږ لکه اوس مونږ کم یو عمل ټیک دی
يو عمل هم زمو ٹھیک نه دیکھنا نو مو بجنت تسنگ بزو